أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. محترم مسلمانانو، ستاسو علم کې دا چې د لوی اختر میاش اگر اخته دا څنګه چې د رمضان المبارک اخیری عشره دا مبارک دا دارنګي د دې میاشتې دا لومبنه عشره د دې ډېر لوی اهمیت ته مونږ ته نن د دې اهمیت هغه معلوم نه دی، نو دا قیمتي لمحات زمونږ نه په فضولیاتو کې تیر شي. محترم دا عشره یعنی دا لومبنه لس رزه او لش پی دا دون اهم دی چې پدی کې یو انسان یو نیک عمل کوي، نوافل کوي، صدقات ور کوي، روزه نیسي، نو د دې حیثیت په نور ورځو کې چې سونوي نو داغې نه پدې کې ډېر سیوای. بیا پدې عشره کې د حج عبادت دے، اجیان پکې عرفات تزي، منا تزي، مزدلفه تزي، دارنګ پدې عشره کې د یوم العرفه روزه عبادت دی، دا پدې عشره کې بیا قربانی پدې عشره کې تکبیرات تشریق پدې عشره کې دا ګور سونه غن عبادت پدې کې رايوځي شوې دي. نو دا یو بل سره یاد دهانی دا چې مونږ او تاسو دا ایام زمونږ او تاسو نه ضایع لاړ نشي. محترمو، پدې عشره کې یو اهم عبادت هغه قربانی ده. الله اکبر کبیره. دا قربانی چې دا په تمام عالم اسلام کې د ابراهیم علیه السلام یادگار مناویږي. داولی ابراهیم علیه السلام د الله نه بچی غوښته و، ځکه اولاد نو چې الله رب العزت ولا بچی ورکو اسماعیل علیه السلام چې کله داسې د ګرځېدو شو لګو خيارتیا په کې راغله، ابراهیم علیه السلام خوب ولیدو او په خوب کې دا ویني چې زه خپل بچی باندې چاړه قدم او هغه علالم. بچی ته خوب اوري خو بچی سونه تابعدار دی. سکائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. اسماعیل ته وای بچیا زه خوب وینما چې زه تا په خوب کې علالم. نو اسماعیل علیہ السلام ورکوټه دی خدا ورته نه وای چې بابا جان دا خو خوبونه یو دا خو تصورات یو دا به دې ګډوډ خوب لیدلی دا ورته نه وای. ورته وای یا ابا تفعل ما تؤمر، اے ابا جان افعل ما تؤمر. سبحان الله. اے ابا جانا افعل تکوا آغا چتا تا حکم کیگی، ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین. اے ابا جانا ما بر صبر کا انکو نا عمومی زبدا سے بے خواندا بے غیرتا بچے نیما چتا ما علالے او تا تبویم چی ممی علالوا. دا سے اولاد خواہ نن ډیر مور خپلار د بچی نه یریږي چې خبره را پسې راګرځي، سترګې را پسې راوباسي. سونا یعنی بدبخت اولادی یا ظالما د دې مور خپلار به سونه عمرې. نو بیا که سبا د مور خپلار نی بیا به جړه کې بیا خو بس نه کیږي.
لہذا پخپل عمر کې د مور پلار ډیر خدمت کوا، اغي خوشاله ساته، اغي نافرمانی مکوا، داغي خدمت وکا، دای خبر او معنا. والدین د اولاد د پارا خلټي. نو محترم اسماعیل علیہ السلام اغم غاړه کې خودا او ابراہیم علیہ السلام اسماعیل روان کا مور تا ورتوی دے میں بوتلو صدا پارا حلالو میں. اللہ اکبر، سونا اخلاص دے. ذکر خو ابراہیم علیہ السلام بارکی اللہ وی اتخذ اللہ ابراہیم خلیلا. ابراہیم علیہ السلام لرا اللہ خلیل گرزولے. ابراہیم علیہ السلام لرا اللہ خلیل گرزولے، رازدار. اے محترمو، کلچ اسماعیل علیہ السلام تیار شاہ، ابراہیم علیہ السلام چاڑتے رکڑے دا او بچے پاڑخ باندې سملاو، بچے پاڑخ باندې سملاو وتلہو للجبین، پاڑخ سملاو. سونا گران کار دے، ہاں سونا لوی امتحان دے بچے علالول. پدی وجہ علماء وئی کنن مونگ تا حکم داوے چی تاسو قربانیو کے خپل بچے پاکی علال کے، چی مونگا ذہنن دے لتیارو. نن خوڑیر مسلمانان شتا دے، خمالدار ترین خلق شتا دے، پکور کے زویم دا نصاب مالی کی، انگور دا نصاب جدا مالی کی، او دا مور پلار یا سخر خواخی جدا دا نصاب مالی کی، او سگئی یو قربانی کی خواہ، یو قربانی کی. حالانکہ پاغٹول قربانی لازمی. دا یادو ساتے کہ پکور کی پینزتا ندی یا شپکتا ندی یا دریتا ندی، او ار یو زان تا ملکیت لری، زان تا مالدار دے، پا ار یو زان تا جدا جدا قربانی لازم دا. ادا خو پکال کی یو عبادت تے، اللہ اکبر کبیرہ. دا پکال کی یو عبادت دے، دا خلیل پیاد کے دا قربانی کی گی. دا اللہ تبارک و تعالی دا قیامت دا ورځ پورے دا ابراہیم خلیل اغا یادگار با مسلمانانو بانی لازم کرے دا چاچی وس رسیگی. نو اے محترمو، ابراہیم علیہ السلام پزوی باندے چاڑ کی خودا. اللہ اکبر پہ ہوئی چاڑ راکاگی، خواہ چاڑ راکاگی. او دی کی اللہ تبارک و تعالی جبریل راولے گلو، یو گڑے وطن چڑے لاننے کو اسماعیلی تیاخو آراخ گلو. ابراہیم علیہ السلام خستر کے پٹے کڑے ویزا کہ بچی بانے چاڑا راخ کل. بیا دا مور اپلار دا اولاد سر مینم دے رضیاتی، دا مور اپلار دے اولاد دا پارار سکی چھ زما دا اولاد دی تا عزت میں لوشی، زما دا بچے دی ترقیو کی، زما دا بچے دی تا عزت میں لوشی. دا مور اپلار وی زما نوتا دیر زیاد لس چندہ شل چندہ زیاد مال و عزت ترقی و کامیابی میں لوشی. و دیر کمکل اولادی پا دی نپوئی گی خواہ. اگا مور پلار خپکی بیا طول مردے پستروسترگو باندی جاڑی او خپئی پریشانی. خو مور پلار خو بیا تلی کرا. تا چاچے مور پلار جوندی اے مسلمانانو دا یادو ساتے قدر ایو کے، رضائے کے، خدمت ورتاو کے، خیالیو ساتے خوشحال بائے. ذکر دا مور پلار دعاگانے او خیری دا گوری ٹک پٹک قبلیگی. اے محترمو، اگا گڑوری علال کلیشو. اللہ اکبر کبیرہ. ابراہیم علیہ السلام تا اللہ زیر رولے گے. ابراہیم امتحان کے پاس شوئے. ازکل کلویما چوگور ابراہیم علیہ السلام سونا اخلاص، اگا اخلاص دا قیامت درز پوری. تاسو گورے سبا جمعہ دا کنا انشاءاللہ دانن زیارت دے مونگ دا ابراہیم خلیل تذکرہ کو نو میں زندباد دے. آغا بچی بانی جی چاڑائی خیرا آغا تذکرن دلتا کی گی، دی جدید محلہ کی، دی مدرسہ کی گی. سبات با تمام دنیا عالم اسلام کے
د جمعې په مانځ کې به تاسو وګورئ چې کوم بیان او وعظ کیږي کنه پای کې به د ابراهیم خلیل تذکرې پای کې به د ابراهیم علیه السلام تذکرې کیږي اگر نوم زنده‌باد اگر عمل کړو په اخلاص سره هغه یادېږي ښا یادېږي سبابا په دنیا کې د ابراهیم خلیل تذکری بار جمعه کې محترمو دا د ابراهیم علیه السلام طریقه دا قربانی په دې وجه بعض روایتو کې راځي ته چا چې وس کیږي او قربانی نه کوي کنه وی غیدی زمونږ ادګا تاډو نږدې نه راځي مستدیم نه راځي په کار کې د یو عبادت متوجی شو یا به د شلو زرو یا د 10 زرو د لاکو روپو دي شو نو دې بغون کال کې الله د پاره دا نشي کولی دا الله بندې م الله می خالق دې مالک دې په الله ډېر مینه ما الله وې زما د پاره قرباني وکا دیو یاره په ما خو دون ډېر قرضونه دي خپیو ته وبو تکیخه دا سے مکوا وی بنتے ہو وفادار تو وفا کر کے دکھا دو بنتے ہو وفادار تو وفا کر کے دکھا دو کہنے کی وفا اور ہے کرنے کی وفا اور اے محترمو قربانی چکو کنا دا قربانی تا دانن جمعرات دی جمعہ ہفتہ اتوار دنن علاوه 3 ورځې ورله پاتې شوي چې زمونږ د اړه کې یو جذبه یو خوشحالي او مونږ دلته چیلې یا ګډه یا بل ساروی لالو چې جذبه مو دای کنن د الله حکم داوي چې ای زما بندا بچی پکې وګورا بچی دې حلال کا رب دې تم ز تیاروم ځان دې ته تیارول پکار دی چې دا جذبه او دا شوقي یو ولولي سره یو جنون سره دا قربانه ایام دا انجای کول او د دینه خوند او مزه اغستل چې دا د الله حکم دی او ان شاء الله دا حکم به زمنم محترمو په قربانه باندې سملاویږي د نبی رسول الله نه تپوشو ما هذه الاضاحي اے دا اللہ حبیبا دا قربان سیا وتوی سنت ابیکم ابراہیم دا ستاسو دا بابا جان دا ابراہیم خلیل طریقہ دا اللہ حبیبا مونگتا پا دی قربانے باندے سملاویگی وی دا قربانے دا ساروی پا ار یو ویخت تاسو تا یو نیکی ملاویگی سبحان اللہ پا یو ویختا یو نیکی او د قربانې د ساروی دا وینا زمکه د لانه در رسیدلې چې د الله دربار ته دا رسیږي بیا او بیا په قربانې کې نیت خالص د الله د رضا لپاره ځکه الله فرمایي لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم ستاسو دا ویني د قربانه ستاسو دا غوخي د قربانه دا ګوري الله ته نرسي پدې کې چې تاسو کوم اخلاص کوي د الله د رضا د پاره هغه الله پاک ته رسیخه په قربانو کې نیت خالص د الله د رضا د پاره کولو که چرتا د چا کاروبار د حرامو دی پیسې د حرامو دی روزګار د حرامو دی سود کوي نو کدی نور ملګرو سره قربانی کوي دغه خپل قربانی نه قبلي او سره د نور ملګرو قربانی هم نکیږي ښا دا یاد وساته په ملګرو کې کده چا د قربانی ایسه د حرام نه ورکه کنا نو دا سیدا لکه یو انسان په 3 رکعات موز باندې ودرېد او د په اول رکعات کې او 10 مات شو د بدن نه وینه وته یا نور حالات را پیښو چې او 10 وسره ماتيږي کنه دی بسوي زما یو رکعت کې او 10 مات شوی دی یا می دا 3 رکعات په صحیح او 10 کې او کا اخیری رکعت کې می او 10 مات شوی نو 110 به حکم نو اخیری رکعت به حکم نه د امون بټول کوي دارنګ قربانی خو یو قربانی دا چې پای کې اوته نه دی یا شپږ یا 15 د یو پیسې د حرام دی
د نورو قرباني وسره نکیږي په دې باندې خپل ملګری خپل د کور افراد دا په کول پکار دی بلکې چرته د شرکای قرباني کې د چانیت د الله د رضا د پاره نو الکه تولی قرباني کې الکه ستا خو وس نه کېده یاره تیر شوی کال مې هم کړی وه بل کال مې هم قرباني کړی وه که څه کال نه کومه دا تربوران به وایي چې سړی جوړې غریب شوی دی ښه سړی جوړې د قربانۍ نه اوتې دی دا خلک به وایي چې قرباني خو نه که نو قرباني پکې د یو ملګري ورسره صحیح نه شوه ښه دا اهمې خبرې دي مونږ خلک خو قرباني کې په پته نه پوهېږو څو کاله مخکې زمونږ داسې سره رشته دارو بره په کور کې ګڼ افرادو ګڼ زامن ګڼ انګیندې مور پلارو هغوی به یو قرباني کوله یو کال ما ورته وی دا قرباني تاسو د دې اجي صاحب د دې مشر د طرف نه کوي که نه په مور د لازم ده دا قرباني ستا د مور د طرف نه ده یوې څه به قربانۍ کې بار خلکو سره نیوله که نه دا تاسو زنانه دي بیبیانې دي هغوی سره چا سره کالې دی او کالې نصاب ته رسیږي نو ویجی داسې خو څه نشته خو به د ټول کور د طرف نه یو قرباني کوو نو دا به ګوره ډېرو کورونو کې اوس مې پته ولګوې ښه مونږ نه چې نن سبا تپوسونه کېږي زیات تر دا تپوس کېږي نو محترمو د قربانۍ یوه حصه دا د یو تن د طرف نه وي نو که په چا قرباني واجب ده نو که دته زامنو غونډو 5,000 روپۍ ورکې پلار ته د دې مطلب به دا نه دا مونږ په شریکه قرباني وکړه دا پچا واجب وا دا قربانی پچا لازم وا دا د یو تن د طرف نه صحیح کیږي چې اوس پکې یو تن شته دی نه مقرر نه دی قربانی کو په جمع یو قربانی کو د ټول کور د طرف نه د ټول فیملی د طرف نه یو سمون نیولې ده دا د چا د طرف نه په دې بل چا غاړه خلاصيږي دا پتم ورته نه کس وته معلوم نه چې دا د چا طرف نه قربانی کوما نو لہذا د دې خبرو اهتمام پکار دی قربانی په ذوق شوق سره پکار دا نیت پکې خالص د الله د رضا د پاره پکار دی او په مینه محبت سره قربانی پکار دا د قربانې ساروي ساتل دام د ثواب کار دی محترمو بیا د قربانې کولو آداب دی هغه به د جمعې پرز په مانځه کې مانځنه مخکې بیانېږي د جمعې پرز د قربانې کولو آداب بیا مونږ او تاسو د پاره کوم احکامات متوجی دي ډېرې زنانا دا غینه په غفلت کې چې هغه ته ویل کېږي تکبیرات تشریق تکبیرات تشریق دا د لوی اختر نه یو ورځ مخکې شروع کېږي د سبانا او دا د اختر د څلورمې ورځ د مازیګر د مونځه پوري نو سلور رضی پورا یو رز د مازیګر د منځه پورې نو دا 23 منځونه جوړیږي ښا 23 منځونه دا واجب دي دا په نارینه‌وم واجب په زنانه‌وم واجب په مقیم باندې واجب په مسافر باندې واجب خو دې ته خود زنانه‌و خیال نه نارینه خو په جمعات کې یو تن پکې وي الله اکبر ټول شروع کی نارینه‌و ته خو مسله نه خو زنانه غریبانانه هغه خو ځان د دین نه خبرې چې دا په ما واجبو دا واجب رانه هر کال پاتې کیږي نو زنانه او ته پکار دی چې په کور کې ځان ته یو بورډ یو کاغذ مصلی ته مخامخ ولګي اخوا چې سلام جاربازي کنه خي طرف ته سلام جار باسلو ګس طرف ته چې ګس طرف ته سلام جار باسلو چې دې ګس طرف ته یو کاغذ لګولي او پغیر تکبیرات لیکلي الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد یو پیرا ویل واجب دي نارینه په تیزه باندې وای زنانه با دا پرو باندې وای الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر ولله الحمد دا تکبیرات تشریق دا واجب دی عند الاحناف نو د دې اهتمام پکار دی دا بار بار یو بلتا د دې یاد دهانی پکار دا بل اهم خبره کله چې د قربانې غوخه راوړل شو
د قربانې غوښه مستحب طریقه دا ده چې دا 3 حصو باندې تقسیم شي. مخکې به د دې ډېر اهتمام کېده، اوس خو پرج او پریزر زنده‌باد ښه، پرج او پریزر زنده‌باد. او دا یاد وساتئ چې دا پرج او پریزر کې د 2 ردیسیز کېښود که نه، هغې خپله ذایقه بدله کړه، یوې ذایقه دې بدله کړي. دا چې بیا پې دا لوډ شیډینګ راشي نو بیا دغلته نالو کې او په ډیرانونو کې خلک غورځوي. ښه الله اکبر کبیره. غوره خبره دا ده د قربانۍ غوښه چې دا 3 حصې کړي شي، یو خورلنو دپاره، رشتہ دارانو دپاره. ځکه په دین اسلام کې رشتہ داري شته که نه؟ رشتہ داري پالل خو ډېر ګران کار دی. ته د رشتہ دارانو حصه جدا کا، دا غوره خبره ده. ځکه رشتہ داري به پالل غواړي. رشتہ داری پالل دیتا وی چې تا سره څوک نه پالي ته ورسره پالې. ښه دا رشتہ داری پالل دي. نو یوه دا خبره شوه، یو عیسا د رشتہ دارانو د فیملی ممبرز دپاره، د تره زامن د ماما زامن خورینه ورونه ورونه وغیره دی وی یو کتره دی پې حرام وي، خو نه ورکوو ورته. دا غلطه خبره ده. ښه دې سره خپل ولی هغه یو بل سره پکې ملاقات هم وشي. دویمه حصه د غرباو فقراو دپاره، فقیرانو دپاره، او درېیمه ځان دپاره. اوس مجبوري ده یو چې کم دی نو مجبوري ده. ماشاءالله یو خاندان دی او د الله پر رحم دی او د پیغمبر امت خسې واکړې ماشاءالله سم یو 15 بچی دي کنه. اوس دیو چې خدایا دا غوخه مونږ 3 سی مونږ بس خورو. نو دای په خدمت کې درخواست دادی کدی فقیرانو ته غریبانو ته ونه لګي کنه، نو خپل ځان ته خپل د کور افرادی سیوا دي سم ماشاءالله گورنمنٹ پرائمری سکول نمبر 3 دی. نو بس بیا کدی ورن کی چاته نو ګناګار نه دی. غوره خبردارا د ثواب کار دی چې 3 سي کې کدري سي دی نه کا نو ته ګناګار نه. ځکه تخپل کور کې ماشاءالله پرائمری سکول دی یا پکې دی برایټ فیوچر اکیډمی سکول دی، په کور کې ماشاءالله ډېر افراد دي، د پیغمبر امت پکې ښه زیات دی، نو ایدم ضرورت دی. نو د دې خبرې اهتمام پکار دی. بل خبره دا ده چې دا میاش څنګه راوخیږي، نو د اختر د ورځې پورې چا چې د قربانۍ اراده یې کنه هغه نوکونه او دارنګې زاید ویښته دا کټ کول، دا یعنی نه کټ کول د ثواب کار دی او کټ کول ګناه نه ده. بعضې خلک نو دې خوا فرض مز نه کوي، دې خوا چې کوم دی نو د خویندو حصې ورسره ګیري، پردې حق ورسره ګیري. هلکه نوکونه یې ډېر غټ شوي، دا د ذوالحجې لومبنۍ عشره ده، دا نوکونه پرېښودل یعنې نوکونه کټ کول پکې ښه کار نه وي. یعنې که د خور حصه چې حرام خورئ هلته سود به کې، نو دونه دا چې دا نوکونه نه کټ کول، دا ویښته نه کټ کول، دا چې کم دی د ثواب کار دی. که چا کټ که ګناهګار نه دی. اوس د چا نوکونه د هفتې نه مخکې غټ شوي دي که نه، سم نشادو نوکونه دي جوړ شوي دي، او نو دا کټ کول واجب دی. بیا ښه دا کټ کول واجب دی. یو دا خبره شو. بل دا ذوالحجې د میاشتې د 9 تاریخ روزه، یوم التاسع، یوم العرفه، د دې روزه نیول دې کې ډېر زیات ثواب دی. بلکې یو روایت کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي زما د الله نه امید دا دی چې په دې یو روزې سره الله د راتلونکي او تیر شوي کال ګناهونه معاف کړي. نو دا د 9 ذوالحجه. نو بیا بعضې وایي چې عربو کې خلک عرفات ته ځي نو په هغه ورځ نیول پکار دي. څوک وایي زمونږ په خپل ملک کې چونکې 9 تاریخ د میاشتې رؤیت عربو کې
ټیم جدای دلته ټیم جدای. بهر حال که دغه دواړو ورځو کې روژه ونیوله نو هم صحیح ده. دا نیول خو د یو روجي دي، اوس پکې اختلاف راغی. کله کله د عربو د دې میاشت یو ځای ولیدي شي، نو بعض علما وایي اختلاف د مطالعو معتبر دی او بعض وی نه دی معتبر. نو په د دینه د بچو لاره دادا چې په کوم ورځ عرفات ته حجیان زینو کو دلته زمون اتم ورځ ده، په دغه ورځ روژه ونیسه، په سباتم روژه ونیسه. نو محترمو دا اختر سره متعلق بعضی مسائل، د قربانې سره بعضی مسائل. یو خبره بلم کوم، خو که تاسو دلته کمی زنانه دي یا څوک دي معلمین معلمات طالبات دي د چا ذهن کې څه مسلې نو په چټ اولی کې وړو ته ورکې هغه راولیږي ابا ورسره بیان شي. محترمو دا قربانی مونږ ولیکو. د قربانې مطلب څه دی؟ دا قربانی مخکې دینونو کې موا قربانی په دې لفظ باندې ځان په کول پکار دی چې زما استاد ذهن ته فلسفه قربانی راشي. قربانی اولې مونږ کو. ډیر خلک په دې اعتراض کوي چیرې دا بلا تاوانونه وشي او دا لري او دا غندونه لارو کې وغورځول شي، د دې په دغه پیسې راواله او غریبانو ته ورکې وې چې ته په غریبانو دونه مینه نو چې ستا په شیخ ملتون کې یو بنگلا دا په حیات آباد کې د بنگلا دا دغه نیمه خرڅه کې په غریبانو لګاو کنه. دا ملحدین زنادقه دا په قربانه اعتراض کوي. ښا بهرحال دا ځان ته یو ټاپک دی، شاید سبا جمعه کې پایم لګړې تذکره وشي. نو محترمو قربانی من التقرب، د آدم بابا دو زامنو قربانی کړي وا. اس قربا قربانا، هر کله چې قابیل او حابیل قربانی وکا جدا جدا، د حابیل قربانی قبول شوا، د قابیل قربانی قبول نشوا. ایا محترم بل وره په خوا به داسې چلو کنه چې چا به قربانی وکا نو هغه قربانی باغی داسې غرتا یا یو صحرا ته یوړه هغه غوخه، نو چې دا چا به هغه قبلې ده یو اسماني اور به ور باندې راغی، هغه قربانی به اوس وزوله. دا به د قبولیت نه خوا. دې امت کې الله دار سپټ ساتلی. اسې محترمو نن کدا حال وي مونږ بسونه په خلکو کې شرمېدو بیا کنه. زمونږ نیتونو ته وګوره، زمونږ دارنګې دوکو دړاکو ته وګوره. دا ممکنن سونا یعنی رونو کې موغټه غټه پتنې ناشتي دي پرتی دي خیرن دي پکې اجي زمون دا قرباني نه قبلې ده او هغه ور نه خوړه او دلته په خپل خپلوانو کې په گاونډیانو کې سونه شرمنده او ملامت. الله دونه د احسان معاملو کا دا خبره پټه پرې خو ده. محترمو قربانی چې دا د تقرب نه ده، د تقرب معنی ده الله ته نزدېکت. نو ګویا چې په دې قربانې سره خلق ځان الله ته نزدې کوي. ښه په دې قربانې باندې انسان الله ته نزدې کیږي. نو چې قربانی په ذوق شوق سره وشي، په اهتمام سره. بل اختر دی په زنانو باندې د اختر مونږ نشته. بل یو مسله به سره دا یاد اوساتو چې زمونږ ډېر نارینا او ډېر زنانا چې ته چم گاون کلی علاقه خپلوانو کې غم شوي یو میاش مخ کې لس ورځې مخ کې دی بخکلی پړونی پتاخه کړي وې د ماماجي لومبه اخترو یا تیری تبا برباد کا، تیری سټ وټکا، تیری د خیر از یو ساته، د خوشاله رز راغلی ده، دغه غریبانو پلار وفات شوی، رور وفات شوی، رشتہ دار وفات شوی او تو ورزی د خوشاله په غرض ول غم بیا تازه کې. دا خبره کورونو کې وچلوي، دا مسائل نه بیانېږي. دغه چې خلکو کې کوم غلطی ده، کوم منکرات دي چې دا غیرت کې خلک وي دا پنځپیریان دي ګوره دا نه مني او دا نه مني. ته ولې د شریعت مسله بیانې او داسې خلک چې دا مسلې نه بیانې خلکو ته چې سم خوخی نو هغه کوي. نو یو محترمو
خلکو ته غمونه نه تازه کول او ستا خپلوان دي اختر کې لړ شه خدا مو یو دوا به وکړو ته د کاکا جی وبخي اول اختر دی دا بعضی نارینه او زنانه بعضی غمزپلی خاندان هغه پاگلانو د اختر پر اسکټونه را بار کړي ښا چې خلک به دوا ته راځي د کاکا جی ډومبه اختر دی څنګه ډومبه اختر څنګه لري نو د دې خبر اهتمام خجی دویمه خبره دی اختر متعلق ډېر زنانا او ډېر نارینا د اختر مسجوشي یا د اختر پشپا ایر قبرستان ته والدینو ته زو اختر مبارکې ته په قبرستان ورمات شي الله اکبر کبیره په قبرستان ورمات شي دا خبره صحیح نه ده قبرستان ته د اختر پرز باندې تک دا صحیح خبره نه ده تدینا اجتناب پکار دی او امید دره بدی چې دا مونږ ځان ته مستقل د دې یو 15 منټه خبره هغه چرته بیانم کو چې د اختر په ورځ باندې قبرستان ته نارینه او زنانه تلل دا صحیح خبره نه ده الله اکبر کبیره بل محترمو اختر چونکی عید وی خوشاله تا عید خوشحالی نو محترمو داسې خلق چې هغه غریبانانی بیوسی هغه هم د ځان سره د اختر په خوشحالو کې شریکول پکار دي ښا د اختر په خوشحالو کې ځان سره غربا هم شریکول پکار دي هغه یو ماشوم پلار وفات شو کنه نو هغه ماشوم بار وروته د اختر فرض باندې نور ماشومان مروته چا خپل پیزار چولې چا خپل جامې چا خپل ټوپې او مختلف سیزونه کلونه ور سره دي وې دا مال پلار وروړي دي دا چل اما شوم راغی مور ته وی پلان کو خپل جامې چولې ما جامې شلې دي او خیرنه جامې ما خو پیزار نه وی نشتا ایته خو پلارانو اغستیو کنه یتیم خو پلار نو کونډه بس کړیو هغه مور ځان ته راجمع کړ بچی راغون کړي بچی مخه پکېږي هر کال اختر راځي کڅ کال نشته نو بل کال ته برته عالمه کڅ کال تاسو اختر کې دا پیزار لباس نشته بل اختر کې برته وال د ځان زناور او درندگان نه جوړول رحم کول تا چمګاون چار چاپیرا داسې غربا فقرا یتیمانانی کنه نو چې ستا په کور کې 3 ماشومان ته جامې جوړې 15 ماشومان ته جامې جوړې نو په چم گاون کې وګوره چې داسې غربای هغه تم پکې یو سل جوړ کنه یارا د دې خبرو لحاظ ساتل نورم دې سره ډیر احکامات متعلق دي خپلوانو ته پکې لاړ شي بل د قربانې د اختر نه مخکې خپل لونه پاک کې خپل لونه پاکول لونه پاک کې د خپلوانو د پاره ځکه چې پړل کې اخیری دی پړل کې تاریخ دی او دارنګي چاته دی کینه دا بغض دی او زړه کې دی ولا درغلی دا لکه دشمنی دا نو ستا قربانی بیا الله نه قبلې ښه نو دا خپل زړه مخکې نه پاکول کله بستاړه نه غواړي ستا بل نه غواړي چې د خپلوانو را سره ظلم کړي زیاتې کړي ایسه را سره نه دی پری خودي مړه تا الله ویني کنا تا الله په کور او مال رزق عمر کې برکت واچي روکه کدا پختو ورشه د خپلوانو ته د اختر نه مخکې ورشه کته مشر نو کشر ته ورشه کشر نو مشر ته ورشه د الله د رضا لپاره ته بیا ګوره د الله رحمتونو برکتونو ته کنه او د چازین کې سسوالی ستپوسی نو تاسو ته ماویل چې په کاغذولي کې هغه راولېږي چې پاغي باندې لګ ډیره خبره وکړي شي یا داسې د اختر متعلق د قربانو متعلق د تکبیره تشریق متعلق داسې خبره وي هغه سنیمګړی پاتې نو دا غي باره کې تاسو چیر باندې ولي کې هغه راولېږي چې هغه ډسکس شي او بل خبره دا ده
چې چونکې سکال اختر ډیر زیات سخت ګرمۍ کې هم دی او غوښه هم ډېرې ګرمي غوښه هم ډېره ګرمه یو خو دا ډالډه غوړي ډېر مه استعمالوئ یو غوښه خورئ خو لکه لږ په دغه سمی سره ښه بعض انسان وي دا نن ورځ رانه وړي دا غوښه ټول خلک ختموي نو به دې زم په عملو چې دا غوښه په سترګو نه لیدلې نو غریب ماښام بیا د راشد ډاکټر دکان کې پروت دی ډریپ ورته ختلي ښه نو غوښه خورئ خو داسې په سمی باندې خورئ او داسې حازم څیز ورسره استعمالوئ حازم لکه لیمو شو سپیرکې شوې داسې قسمه څیزونه ورسره استعمالوئ دا ماسته شو وغیره نو چې غوښه ګرمه ده دې خو ورسره یخ څیز مکس کوئ نو هغه ګرموالی به ورسره تلکه بتلکه کېږي دې خو معده به نه خرابېږي معده باندې به تکلیف نه راځي بیا نو بیا به کله کله ورسره نور دی خو کارم ګډوډ شي بیا دی خو میلمانه راغلي بیا په باتروم باندې نمبر نه نو لکه بهرحال دا لوی اختر دا غوښې دا خوشحالۍ دا زمونږ دپاره دي او الله رب العزت دې دا راتلونکي اختر د تمام امت مسلمه دپاره د خوشحالو وګرځوي خو یو بله خبره یاد وساتئ د اختر په موقع باندې هم په دې خوشحالو کې دلته خوشحالي ده مونږ به قربانۍ کوو نوې جامې به اچو اول ته د فلسطین والا واړه واړه بچي یهودیان علالۍ د فلسطینیانو په ماشومانو قربانۍ کوي هغې دلته به خوشحالي موږ پاکې جامې چولي که نه زنانه به نکریزې لګوي جینکې به ماشومانې به نکریزې لګوي او هلته به د فلسطینیانو بدنونه په وینو کې لت پتي دعاګانې ورته کوله او بل تاسو ته پته وي زموږ د مسلمانانو یوه خور آپیا صدیقي هغه جینۍ وه چې هغه د امریکې جیل کې وه ډېر ظلمونه او تکلیفونه ورته ورسېده ظلمونه ورباندې وشو هغه لا اوسه پورې په جیل کې ده نو زموږ اسلامي خور ده نو عافیه صدیقي د هغې دپاره د رهایۍ دپاره په دې ایامو کې دعاګانې کوله د اهل فلسطین دپاره په دنیا کې کم ځای مسلمانان هغې مظلوم دي ظلم ورسره کیږي خاص کر په برما کې په کشمیر کې فلسطین کې په بوسنیا دارنګې افغانستان بعضې علاقې چې دې کې د مسلمانانو سره ظلم کیږي ای دپاره دعاګانې کول بیا د حرمینو شریفینو دپاره خصوصي دعاګانې کول تاسو ته پته شته چې ډېر په لکاو مسلمانان د الله کور ته تلي لبیک لبیک نارې وایي طوافونه کوي خپې ابلې خپې سر تور سر د بدن نه کپن تو کړی دی د خانه کعبې نه ګیر چاپېره تاویږي لکه څنګه چې پتنګان په شمه راغورځېږي په شمه راغوړېږي او بیا تاسو به وګورئ په غالبا د خالی په ورځ باندې به ټول حجاج کرام عرفات ته ځي نو سخت ګرمیم دا موسم د ګرمۍ دی رش ډیر زیات دی نو چې الله تبارک وتعالی دک زائرینو ته دک حجاج کرامو ته دا ګرمي برداشت کول آسان کی دغی دا حجونه دغی دا عمره دغی دا توافونه د خانه کعبه نه غیر چاپیره تاویدل حجر اسود استلام کول دارنګي دغی منات تلل مزدلفه تلل قربانی کول جمرات شیطانان وشتل او بیا مدینه منوره ته مسجد نبوی ته حاضری کول نورو زیارات د مقامات مقدسه او تتلل دای دعاګانې داغي ذکرونه داغي تلاوتونه چې څونه غي کوي چې موږ ول دا سوال کوو چې ربا د هر حجی د هر زائر ربا دا سفر دا قبول کې ربا او د اغه زین ربا د ډیر ایمان او د ډیر خو صفات سره رب ترا واپس کې او رب انقلاب پکې راولي چې د حج سره پکې بدلون راشي چې زندگی بدل شي چې صحیح مسلمانی الته نزد کړي چې الته عقیده زده کړي نو محترمو چې د دې خبرو مونږ او تاسو اهتمام کوو اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اے رب ذوالجلالہ دا سمووے سمووری دا منگتا رب پدید عمل کولو توفیق را نصیب کی رب منگتا دی رز شپو دا دی دا عظمت و احمیت پڑکی واچے رب منگتا پدی رز شپو کی دا دیر و نیک و اعمالو توفیق را نصیب کی اے رب منگو پا غفلت کیو پا نور تاویلو ماویلو کیو. اے رب ذوالجلالہ دا نہم ذی الحج دا روجی توفیق مسلمانانو تا نصیب کی ډیرو مسلمانانو تا دا قربان توفیق نصیب کی. اے ربا ډیر مسلمانان پا دی غرمہ کی پا میلو کی گرزی سارو پسی گرزی کلی پا کلی گرزی. اے ربا دا گرزی دلی قبول کی ربا دا قربانو چی چا ارادہ کردی دا ربا تی دا ارادی قبول کی. اے ربا دا حجاج کرام و حفاظتو کی ازیری قبول کی ربا تا تا اس مشکل نشتا ربا مخی تا گزا مونگا اسباب نی خو ربا تو خود اسباب محتاج نی ربا مونگا بیا حرمینو تا بوزی دا حج دا پارا مو بوزی. اے ربا دا عمرو دا پارا مو بوزی دا حرمینو زیارت را تا بیا نصیب کی ربا دا حرمینو زیارت را تا بیا نصیب کی. اے رب ذوالجلالہ مونږ د عافیت سوال کو مونږ ته عافیت په دنیا او آخرت کې را نصیب کی مونږ ته عافیت په دنیا او آخرت کې را نصیب کی. رب مونږ باندې فضل و کرم وکړي خپل ربا. اے ربا زمونږ کتنه راضی شران ربا. اے رب ته زمونږ خفه راضی ش ربا. اے رب ذوالجلالہ دې مدرسې ته دا سونا طالبات راضی معلمات راضی کم معلمات صحیح ڈیوٹی کئی کم طالبات سبقونه زوتی پل تکرار او مطالعه کئی سبق غمی وسرا کم باجیگان محنت کئی پدی وڑو سبقونه یادی رب آغی تا پا عمر کے دیر خیر و برکت نصیب کی رب علم نافع ورطا نصیب کی رب. اے رب ذوالجلالہ اے پاک پروردگارا دا چاسون شریع جاد دی دا غیبی خزانون تر سر کی رب زمونگ دا دی مدرسو رب پاونگ بانی دا دی قرضون دی. اے رب تی دا غیبی خزانون انتظامو کی رب مونگا مخلوق تا محتاجہ کے مونگ دا مخلوق پا در کے مود رہے. اے رب ستا در بے انتہا دی تا سر دا عرص خزانی دی. اے رب مونگ دے مخلوق تا مونگ دے محتاجو تا محتاج کے ربا مونگ دے محتاجو تا محتاج کے ربا ردی مدارسو یا پا دنیا کے سونا دینی مدارس تی دا قرآن و سنت خدمت کئی. اے رب ذوالجلالہ دا غی ضروریات دا خپل غیبی خزانون پورا کی سونا دینی مراکز دی تبلیغی مراکز دی رب تے حفاظتو کی ضروریاتی پورا کی سونا مسافر پا مسافرو کی دی بہر وطنونو کی دی رب دا غی دا پارم دا اختر دا خوشحالو گرزے رب دا غی دا رزق انتظام پا کلی و پکور کیو کی رب دا چاسونا مسائلی آسانے کی وطا پریشانے ختم کی دشمنے ختم کی رب بغضون حسدون زمون درون ختم کی. اے رب ذوالجلالہ اے پاک پروردگارا تا زمون پا حال بانے رحمو کے ربا سونا مسلمانان وفات شوی دی مغفرت نصیب کے ربا دا سونا مسلمانان نندے درس تراغلی دی. اے رب ذوالجلالہ تردی دارات لقبول و منظور کے وصل اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک